د شپې داستان. او په ځانګړي ډول د شپې داستان خبرونې درنو مینوالو سلامونه، ستړي مشي او لرنګینه یو ډکه شپه په خیر. د دې یو وار بیا مو زه سلیم ورور د شپې داستان خبرونو په لړ کې د پولیس وخته د دنیا پای په زړه پورې ناول له یوې بلې برخې سره هرکلی کوم. هیله ده د دغه په زړه پورې ناول د تیرو برخو ملتیا مو کړې وي او د نن شپې داستان تر پایه هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان دا برخه را پیلو. له دوکانه مې د شرابو خلطه واخیستله، سر مې سوری کړ او په یوه ساه مې وڅښل. پلورونکي راته وویل پیسې یې راکړه. ومې ویل ځه بابا، نه یې لرم، شاید وږی به وم او یا به هم شراب ونه شه کړی وم. په همدې حالت کې مې د منتو پلورونکي په کراچۍ چې د شراب پلورنځي مخې ته ولاړه وه سترګې ولګېدې. د کراچۍ خوله ته مې ورمنډه کړه. شل افغانۍ مې په لاس کې وې او دا مې منتو پلورونکي ته ورکړې. کله چې لوټ ته وکتل راته ویا ویل په شل افغانۍ نشه کولی منتو وخورې، دا لږې دي. په همدې وخت کې یو ځوان راغی. منتو پلورونکي ته یې وویل چې منتو ورکړه. کله چې منتو پلورونکي منتو راکړل، منتو مې په ډېره بیړه وخوړل ځکه چې سخت وږی وم. د منتو له خوړو وروسته ځوان راته وویل زه غواړم له تا سره یوه لنډه مرکه وکړم. ځواب مې ورکړ نه، زه نشم کولی. هغه وویل تا چې ټول عمر له خلکو پوښتنې وکړې، اوس پرېږده چې خلک هم له تا یو څو پوښتنې وکړي. ومې ویل ښه، وایه څه وایې. په همدې بد حالت کې چې ما درلود، هغه له ما څخه پوښتنې پیل کړې. ما د ټولو پوښتنو ځوابونه ورکړل او وروسته یې مرکه پر فیسبوک خپره کړه. د مرکې په پای کې یې 1500 افغانۍ هم راکړې. هغه مې واخیستې او مخامخ پولیسو ته لاړم. په هماغه شپه مې 200 افغانۍ مصرف کړې او 300 افغانۍ راسره پاتې وې. سبا میرویس میدان ته د کاکا نبی حمام ته لاړم. د کاکا نبی له حمام وروسته چې نوموړی یو مهربان مشر سړی و او له ما سره یې ډېرې ښې اړیکې هم درلودې، په دهلیز کې اوږد وغځېدم او ویده شوم. 3 ساعته وروسته کاکا نبی له خوبه راپاڅولم. ویې ویل نستو جانه، ته زموږ با استعداد او پوه خبریال وې، اوس په تا څه شوي دي؟ ولې هڅه نه کوې چې کور ته لاړ شي؟ کاکا نبی ته مې ځواب نه درلود. په ژړا شو له ما سره یو ځای، هغه هم په ژړا شو. زما په اړه د خلکو لیدلوري بشپړ بدلون کړی و. هغه مشهور نستو چې خپرونې یې ډېرې په زړه پورې او هیښوونکې وې او هره ورځ به په یوه نوې او توده موضوع باندې د خلکو په ژبه و، نن پر یوه داسې روږدې بدل شوی و چې حتی د خپل ځان لپاره ډوډۍ هم نشي برابرولی. د دغه عجیبه فکرونو او د وجدان سختو شکنجو له امله د پولیسوخته په لور روان شوم. کله چې پولیسوخته ته نږدې شوم، له پولیسوخته سره د پولیسو رینجر ولاړ وې. د نشه‌یي توکو پر وړاندې د مبارزې پولیسو یوه کارکوونکي چې زه ولیدم ویې ویل نستو جانه، ښه شو چې پیدا مو کړې، راشه په موټر کې کینه، یو څوک درته انتظار دی.
ګورم چې یو وار بیا مې پلار ما پسې راغلی په شرم او ټیټ سر کور ته راغلم. د میرمنې موبایل مې واخیست او فیسبوک مې خلاص کړ. ګورم چې ډېرو خلکو زما په اړه لیکلي دي ځکه چې زما ویډیو یې لیدلې وه. د خلکو په منځ کې د اشرف حق دوست په نوم یو ځوان و. هغه راته ویلي و زه غواړم تا د درملنې په موخه له هېواده بهر هندوستان ته بوزم. له هغه سره مې اړیکه ټینګه کړه، خبره مې ومنله. د ښاغلي حق دوست د دې کار او مرستې له امله د زړه له تله مننه کوم، خو کله چې هند ته لاړم له ډېرو بدو شرایطو سره مخ شوم. د کستوري باغ په سیمه کې ماته کوټه نیولې وه. د شپې په کوټه کې یوازې پاتې شوم. سهار شاوخوا 9 بجې وې چې څلور کسان زما کوټې ته راغلل. په دوی کې یو ځوان ډیر تکړه او غښتلی و. ځوان زه په ډیر قوت سره له خپل ځایه راپورته کړم. پوښتنه مې ترې وکړه چې تاسو څوک یاست؟ چا ځواب نه راکاوه، یوازې یې ویل چې سیف دی. ما چیغې وکړې خو هغوی زما پر مخ یوه توره کڅوړه راکش کړه او په یوه موټر کې یې زره ځان سره یووړم. کم یو ساعت د دهلی له مرکز څخه لري په یو موټر کې تم شو. زما له سر څخه یې کڅوړه لرې کړه. ګورم چې دلته یوه حویلۍ ده، بیخي ډیر سپی پکې موجود دي او د کوټو کړکۍ د زندان کړکیو ته ورته د اوسپنو په وسیله بندې شوې دي. زما لپاره ډیره سخته تمامېده. کله مې چې پوښتنې وکړې متوجه شوم چې په کوم ځای کې زه بستر یم. دا د ایډز ناروغانو د ساتنې کمپ دی. د دې کمپ داخل 99% زندانیانو ته ورته والی درلود. وروسته له هغه چې دوی په وهلو او ډبولو دلته راوړم، نور مې تر 3 میاشتو پورې د چا نوم هم وانخست او دروازه هم چا راخلاصه نه کړه. یوازینی خوراک مې دال او سپین پاستې و. دې خوړو زه په سخت قبض اخته کړم. دلته د آزادۍ هیڅ څرک نه تر سترګو کېدم. په ورته وخت کې په افغانستان کې آوازه خپره شوې وه چې نستو په هند کې د روږدیتوب د پریښودو له امله اوس کاملا جوړ، ښه او تندرسته شوی دی چې ډیر ژر به بیرته خپل هیواد ته راوګرځي. یوه ورځ یوې افغانې کورنۍ د عزیز په نوم خپل زوی دلته د بستر کېدو لپاره راوستی و. د عزیز حالت چې مې ولید زه سخت ودردیدم، ځکه پوهیدم چې دا ځای د هغه لپاره ډیر ګواښونکی دی. نو په همدې خاطر مې زړه پرې وسوځید. یوه ورځ یې د ږیرې پل راواخیست او خپل د لاس شریان یې پرې کړ. د دې کار په جزا کې د دې مرکز مسؤلینو تصمیم ونیو چې نوموړی جبرن بل مرکز ته بوزي. ما نه شوای کولای چې غلی پاتې شم. له مسؤلینو مې د خیر ښېګڼې او مهربانۍ غوښتنه وکړه. هغوی وویل سمه ده، د شپې له خوا یو ډول درمل راکړل چې یوه اونۍ مې خوله راکږه کړه. خبرې مې نه شوای کولای او عزیز یې په دې ټولو سربیره بیا هم له ځان سره یووړ. څو اونۍ وروسته یې بیرته راوست او همدلته یې بستر کړ. د عزیز ټول وجود په بشپړ ډول شړېدلی و. ده بیا وروسته ماته خپله کیسه وکړه، ویل یې داسې یو ځای ته یې بوتلم چې د ځان وینځلو لپاره یې یو تشناب هم نه درلود. د سړښت او یخنۍ په پار یې یوه بادپکه راته چالانه کړې وه. داسې احساس مې کاوه چې په یخچال کې پروت یم. بالاخره په هند کې د درملنې دوره زما د ژوند تر ټولو دردمنه او سخته دوره وه. زما زړه و چې څلور ژوندۍ خپرونې پرې جوړې کړم.
د دې خبرونو په لړ کې لخواغلی حق دوست څخه مننه وکړم او د دې ترڅنګ ورته ووایم چې دا دې څنګه ځای ته راوستلم او څه دې راسره وکړل. مګر زه د دوو تیږو په منځ کې د اوبه کېدو په حال کې وم. له یوې خوا مې فکر کاوه چې حق دوست صاحب له ما سره د یوه ښه نیت له مخې مرسته کړې ده، خو بلې خوا ته دلته داسې څه راسره کېدل چې د انسانیت له چوکاټه بهر و. لومړۍ خبره دا وه چې داسې فکر کېده چې زه د نړۍ په کچه د روږدو کسانو یوه غوره روغتون ته بیول شوی یم، په داسې حال کې چې دا ځای له زندان څخه هم بدتر و او هیڅ ډول امکانات یې هم نه درلودل. ما به چې کله ځینو ملګرو ته د جنګلک او فینکس د روغتونونو کیسې کولې، دوی به داسې احساس کاوه چې ګواکې دا خو بیخي جنت ته ورته روغتونونه وو. دغه کار د ښاغلي حق دوست لپاره یو ښه بستر جوړ کړ، یوه رتبه ترفیه وکړه او وروسته د نیمروز ولایت د امنیت مدیر شو. خو بیا هم هغه له ما څخه دا هیله درلوده چې په هره لایف خپرونه کې له حق دوست څخه ځان پوروړی اعلان کړم. بل اړخ ته له دې څخه وېرېدم چې څنګه کولای شم دا ټول درد چې ما په هند کې تیر کړی دی بیان کړم، او که زه دا کار وکړم امکان لري حق دوست او نور خلک باور ونه کړي، ځکه دلته دا خبره مشهوره ده چې هند پرمختللی هیواد دی او روغتیایي برخه خو یې بیخي ډیره معیاري او له نعمتونو ډکه ده. خو د الله شکر ادا کوم چې په همدې وخت کې عزیز چې له ما سره په هند کې په یوه روغتون کې بستر و را پیدا شو. ښه خبره دا وه چې هغه اوس له روږدیتوب څخه روغ شوی و، او دا هغه څوک و چې په هندي روغتون کې د هر څه شاهد و. په لاجپت نګر کې ښاغلي دوست ټینګار کاوه چې فلم څه ډول پای ته ورسوم. په پای کې له خپله ځایه پورته شوم، چغه مې وکړه: ای خلکو، ای افغانانو، ښاغلي حق دوست درې میاشتې کېږي چې زه یې د زندان په څیر په یوه داسې ځای کې ساتلی یم. هغه لا هم وایي چې فلم باید په یوه ښه او غوره بڼه پای ته ورسوم. د دې پر ځای چې زه ووایم په ډیر بد حالت کې تداوی شوم، باید ووایم چې د ډیرو ښو امکاناتو په موجودیت او په ډیر ښکلي محیط کې تداوی شوم. وروسته له دې چې له لنډ مهالې نشې څخه ووتم، د حق دوست د خپلوانو له ډلې څخه یو کس وم چې ترجمان و، او د دې دندې په بدل کې $1000 معاش اخیست. زه هغه ته ورسولم څو خپلې پیسې بیرته ترې واخلم. ښاغلی عزیز هم شاهد و، هغه هم له هغه کس څخه بیرته $1000 واخیستل. ده پر یوه بل ترجمان $1000 پور درلود. زه هغه ته ورسولم څو پیسې بیرته ترې واخلم. وروسته له هغه سیټي واک ته لاړو او خپل $1000 یې له هغه سړي څخه واخیستل. ویره یې درلوده چې زه یې په اړه فیسبوک کې څه ونه لیکم. بالاخره زه بیرته کابل ته راغلم. ډیر خفه وم او سخت عقدې اخیستی وم. کله چې ما په ویډیو کې خبرې وکړې، د پولیسو خته په اړه یې زما د روږدیتوب اړوند کومه خپرونه چې خپره کړې وه هغه یې هم له منځه وړې وه. ما پر خپله پاڼه په یوه ژوندۍ خپرونه کې د کابل د نشه‌یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیر ښاغلی میان احمدي په اړه، په دې خاطر چې دوو همکارانو یې زه وهلی او ډبولی وم، خبرې وکړې. وروسته ښاغلی لمر چې زما ډیر ځوان مرد ملګری و له ما سره اړیکه ونیوله. ویې ویل: ښاغلی میان احمدي خپله غوښتنه کړې ده چې راشه او د پولیسو خته انځورونه واخله، ویې ګوره چې اوس څه ډول دی. کله چې پولیسو خته ته لاړم، ښاغلی میان احمدي په یوه لنډ کروزر موټر کې ناست و. راته به ویل: زه ګوره ډیر انتقاد منونکی یم، تا زما په اړه ویلي وو چې د مافیا په ترویج کې زه هم لاس لرم. نن وګوره، د لومړي ځل لپاره زما د مدیریت په دوره کې دغه پل پاکیږي. وروسته له هغه چې د مخدره توکو پر وړاندې مبارزه کې ما د ښاغلي میان احمد احمدي پروګرامونه وکتل، هغه وخت مې د هغه رښتینې څېره وپېژندله. هغه په ډیره چټکۍ او کم وخت کې
پولیس وخته او د علی مردان باغ له روغدو څخه تش او پاک کړی و. خو د ده دغه نیک اقدام او غوره فعالیت په خاطر دی د یوې دسیسې ښکار ګرځېدلی و. د کابل د نشه یي توکو پر ضد د مدیریت له دندې یې لرې کړی و او زندان ته یې اچولی و. د شمس زمانې په نوم یو بل لوی مواد پلورونکی د میان احمد احمدي د سرتیرو لخوا ونیول شو. هغه په خپلو څرګندونو کې د دې په موخه چې ګواکې له ښاغلي میان احمدي څخه خپل غچ اخیستی وي لیکلی یې و چې میان احمد احمدي له هغه سره همکار و. په همدې چل ښاغلی احمدي ونیول شو او له نیولو یې 15 میاشتې وروسته د کورنیو چارو وزارت اعلان کوي چې موږ میان احمد احمدي په همدې غلا کې نیولی. میان احمد احمدي په 19 کاله بند محکوموي او ښاغلی لمر خلیل هم په 8 کالو بند، ځکه د ښاغلي لمر د بندي کېدو په پار هیڅ ډول قانع کوونکی دلیل موجود نه و. وروسته محاکم ښاغلی لمر خلیل آزادوي چې له آزادېدو وروسته یې خپل کور ته نږدې د مافیا لخوا په شهادت رسیږي. د میان احمد احمدي په زنداني کولو سره پولیس وخته تر پخوا لا قوي پرانستل کیږي او دوام پیدا کوي. د علي مردان باغ چې د ښاغلي میان احمدي په وخت کې له نشه یي توکو روږدو کسانو خالي شوی و، وروسته له بده مرغه په کابل کې د نشه یي توکو تر ټولو لوی او ګڼه ګوڼې په بازار بدل شوی و. اوس پوښتنه دا ده که چیرې ښاغلی میان احمدي فاسد شخص و، د خپل فعالیت پر مهال یې پولیس وخته او د علي مردان باغ وتړل او هغه خلک چې نن ځانونه ژمن ښیي د فعالیت پر مهال یې څه ډول دغه دوه لوی او بانفوزه ځایونه په کابل کې د نشه یي توکو پر ځواکمنو ځایونو بدل شوي دي. د هند تر درملنې وروسته زما د روږدیتوب شدت ځواکمن شو او عقده مې لاغښتلې شوه. د جنرال اندرابه زوی ښاغلی میهن مومن د هند له درملنې وروسته د خدمات ملت په نوم په خپل یوه شرکت کې د دریو میاشتو لپاره ماته یو کار برابر کړ چې په دې موده کې مې وکولای شو څو د جنرال مومن د ژوند او مبارزو مستند فلم جوړ کړم. په هغه ځای کې زما د کار له پای ته رسیدو وروسته ډېرې بیکارۍ یو ځل بیا هماغه انسان خوړونکي ښامار پلې سوخته ته وګرځولم. بالاخره د دریم ځل لپاره روږدی شوم. دا ځل مې پلار د ډګروال میر امان الله ظافر په همکارۍ د پولیسو 300 بسترز روغتون ته بوتلم او هلته یې د روږدو کسانو په څانګه کې بستر کړم. مګر له هغه ځایه تر وتلو وروسته مې بیرته احتیاط یا روږدیتوب ته مخه کړه. پلار مې بیا هم غلی پاتې نه شو. دا ځل یې زه د دارالامان 40 بسترز روغتون کې بستر کړم. هلته مې د کتاب د لیکلو په پار په ذهن کې لومړنۍ خبرې را ژوندۍ کړې. د تیارې یو بل اړخ، هغه ډیر زیات ډنګر و خو ښکلا یې حیرانوونکې وه. شاوخوا 13 کاله عمر یې درلود. په 12 کلنۍ کې یې روږدیتوب ته مخه کړې وه. د ژوند داستان یې له تراژدیو او غمونو څخه ډک و چې په یاد راوړلو سره یې د انسان د بدن ویښتان پورته کیږي. په 24 ساعتونو کې 8 ځلی عصبي حمله پرې راغلې ده. همونیا، فیت، الکترولیت یا مرګی، په هر ځل حملې سره یې د پوزې له سوریو څخه د وینې سیلاب جاری کېده. احساس میکاو چې ممکن هر شیبه اسرائیل سا واخلی، مگر ده هغه وضعیت او ژوند ته حتی اسرائیل علیه السلام هم خفه کیده. البته دا زما خپل فکر او مهربانی ده. شاید په همدې ډول یې هغه د ژوند له اخیستو څخه لاس په سر کیده. څنګه کولای شم چې هغه سختی، سړې او د زړه تنګون ورځې هیرې کړم؟ هغه ورځې چې د معتادینو د درملنې 40 بسترز روغتون
د زهرو د لمنځوړلو څنګه کې بسترې وم. لوږ، د روږدو وهل او ډبول، د روږدو ځورېدل او عذاب، تر ټولو دردونکې غمجنې ترخې او خړې ورځې، دا هغه شیبې دي چې زما په زړه کې د هغه انځور په څیر چې د پولادي میخونو په واسطه په تیږه کې حک شوي دي. د هغه ښکلي 13 کلن هلک مرګ او سا ورکول چې زما مخامخ میز کې بسترې و، په وجود او خاطراتو کې مې حک شول. هغه زموږ د سترګو پر وړاندې سا ورکوله او موږ یوازې ورته کتل. ډیر زیات ښکلی و، تر دې حده ښکلی و چې زه یې د قلم په واسطه کلمو کې ښکلا نشم انځورولی. سترګو یې یوه ځانګړې ښکلا درلوده چې د هغه د څیرې تر ټولو ښکلې برخه یې جوړوله. هغه شاید د عدسیې په واسطه تر ټولو ناوړه پیښې لکه د مواد پلورونکو د نفساني غوښتنو، د شاوخوا زیان رسوونکو او په انتظار پاتې مور د ستومانو بڼو. د شپې داستان خپرونې درنو مینهوالو، زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم همدومره وه او په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلیم ورور د دغه په زړه پورې داستان له پاتې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لوی او مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. شپه داستان.